دوستانو په خپرونه کې را سره زموږ همکار حسام احمد د قلمیار د کابل ښار له یو برخې څخه لایف راځي او دی موږ ته ګزارش راکوي. همداوس د لاویل له طریقه را سره دی او ښه راغلاست اوسړي مشورت کوي. قلمیار صاحب زما مینه او سلامونه ومنه. سهار مو بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کمال صاحب تاسې ته زموږ تاسې ټولو لیدونکو ته مینه او سلامونه. د شنبې سهار مو نیکمرغه. ستاسې د ښه او سوکالۍ په هیله. ډېره مننه کوم قلمیار صاحب. زما مینه او سلامونه هم ومنئ. خدای وکړي چې جوړ روغ وئ او فکر کوم په کوم ټولګي کې یاست. جامعه ریاض العلوم کابل. نو قلمیار صاحب لږ معلومات یې په اړه راکړه چې چېرته تللي او په کومه برخه کې راته ګزارش راکوئ. بله کمال صاحب، د معمول په څیر باندې زموږ د شنبې په ورځ اولنی لایف راپور پیل سو. خدای دې وکړي چې ټوله اونۍ له تاسې سره ښه لایف راپورونه ولرو. کمال صاحب، زه د معمول په څیر باندې نن هم راغلم. غواړم یو ډېرې مجهزې مدرسې په اړه باندې معلومات درکړم چې په کابل ښار کې د ریاض العلوم په نامه باندې یوه داسې مدرسه ده چې خوشبختانه هم د امکاناتو هم د استادانو او د ډېرو شاګردانو څخه دا مدرسه برخمنه مدرسه ده. په نورو ولایتونو کې څانګې هم لري. د دې تر څنګ د مکتب برخه هم لري. که زه پر نورو جزئیاتو باندې غږېږم بیا به د مرکې وخت تېر سي. غواړم د دوی سره نن خبرې اترې ولرم چې دا مدرسه د نورو سره کومې ځانګړتیاوې لري، درسي کیفیت یې څه ډول ده، او د دې تر څنګ څه اړتیا ده چې مکتب هم ورسره ده. د دوی خپل دلیل په دې اړه باندې واورو. دا او دې ته ورته نور ډېرې پوښتنې به وي انشاءالله. هغه ستاسې په وخت تړلې څونه فرصت چې زموږ لایف ته پاتې اوسو انشاءالله د لې به یې دوستانو سره تېروو وخت. ډېر عالي ډېر عالي. ډېر پر قلمیار صاحب مهرباني ستاسو د ښکلي ګزارش په تمه یم. ښه ملتیا را سره وکړئ. مهرباني قلمیار صاحب مهرباني. دوستانو تاسو ته هم سلامونه. څنګه چې مې خپل همکار ته وویله غواړو چې د لې خپل نننی ساري راپور پیل کړو. سلامونه مولوي صاحب، جوړ په خیر. وعلیکم السلام. سهار مو په خیر. سهار مو نیکمرغه. هیله ده چې ښه به یاست. الحمدلله جوړ. تاسو او ستاسو لیدونکو ته سلامونه او ښه راغلاست وایي. ډېرې زیاته مننه. ستاسې پېژندګلوي هېوادوالو ته وکړئ. شاه محمد شهاب مې نوم ده. د لې په مدرسه کې د ناظم او د استاد په حیث باندې دنده ادا کوم. ډېره له ډېره له موږ به ناظم صاحب درته وایو که نه. ستاسې د شاګردانو په لیست کې به نن ځان راولو. د ریاض العلوم په اړه باندې لږ هغه اولني معلومات هېوادوالو ته ورکړه چې ریاض العلوم یعنې په کومو برخو کې فعالیت کوي او بیا به نورې خبرې هم کوو انشاءالله. ریاض العلوم پر مختلفو شعبه باندې مشتمله ده. بله. د لې موږ سره تخصص بالفقه شعبه هم شته او دغه رقم د کتبو شعبه هم را سره ده او دغه رقم نه موږ سره دلته د حفظ شعبه شته، د مکتب شعبه شته، موږ سره لیسه لرو او دغه رقم دلته موږ معهد فی العربي چې په عربي کې موږ دوی ته درسونه وایو دا شعبه هم لرو. دغه رقم ریاض العلوم چې دا هغه مختلفې څانګې لري په ډېرو ولایتونو کې لکه په غزني، زابل او دغه رقم هلمند او دغه رقم پکتیا کې مختلف څانګې لري چې هغه رهبري چې دغه یې له دې مرکز جوړ کېږي. که ووایو یوه څانګه په نورو ولایتو کې فعاله ده خو پالیسي پلان فکر د دې مدرسې حالت هم تشکیل شوی ده. هو ماشاءالله. ډېره له که په ټوله کې ووایو د ریاض العلوم د مرکزي مدرسې یا د دې تعلیمي مرکز د شاګردانو تعداد څو دی او په کومو وختو باندې راځي؟ د لې له موږ سره د مکمل تعداد یعنې د دې ټولو شعبو تعداد چې د هغه تقریبا تر 2,000 پورې رسیږي. موږ مدرسه چې د هغه پر 9 بجې باندې شروع کېږي، پر 9 بجې باندې درسونه شروع کېږي، بیا تقریبا تر 12:30 بجو پورې د موږ درسي پروګرام چې د هغه روان وي او د مکتب شعبه چې د هغه بیا تقریبا پر 1 بجه باندې په کم 1 بجه باندې چټۍ کېږي. نو بیا دومره معلومه ده چې مکتب مو تر څومه صنفه پورې ده او په دیني برخه کې تر کومه حده پورې تاسې د لې شاګردان روزۍ زده کړې ورکوئ؟ د موږ دیني برخه شاګردان چې دي هغه تقریبا ته 1800 پورې دي او دغه رقم 1200 دونه د مکتب شاګردان کېږي، نو ټول ته 2,000 پورې رسېږي. ادب دا شی ولزما چې یعنې مکتب له اوله تر څومه ده، مدرسه یې له کومه ځایه شروع بیا تر
کومه ځای پورې ختمیږي؟ یعنې لویه دوره پکښې ده، کوچنۍ دوره پکښې ده، او یا یوازې د قرآن شریف قرات حفظ په دې مورد؟ د مدرسه چې ده هغه تقریبا له متوسطې له اعدادیې څخه شروع ده، بیا ان ته سابعې درجې پورې، سابعه درجه هم شته، دوره حدیث او وړه دوره نشته. او مکتب چې د هغه هم له نصري څخه شروع کېږي، بیا 13مه صنفه پورې شته. داسې پلان ریاض العلوم لري چې آینده کې مکتب هم تر 12مه پورې ولري او د دې ترڅنګ دیني درسونه تر لوړې دورې پورې ولري؟ نو اوس موږ فیلحالا د لیسې جواز اخیستی دی د مکتب د شعبې، 13مه صنفه پورې سږ کال لرو. نو آینده خو ته 12مه بیا ارادې خو مو لوړې دي انشاءالله الرحمن. دلته موږ یو اسلامي پوهنتون جوړوو انشاءالله، اسلامي پوهنتون به راسره وي. او د مدرسې مو آینده کال د وړې دورې اراده ده چې وړه دوره راسره وي، بیا به نو سوکه سوکه قدم پسې چې دوره حدیث هم راسره شي. صحیح ده. تر اوسه په څو برخو کې تاسې شاګردان، یعنې څو دورې شاګردان مو تر اوسه فارغ کړي دي؟ یوې دورې ته خو زه راغلی ومه چې هغه د قاري صاحبانو دوره وله چې لنګوټې تړلې کېدلې، ماشاءالله ښه منور ښکارېدلو، ښه خوند یې کوی. تاسو تر اوسه څو دورې شاګردان فارغ کړي او په کومو کومو برخو کې؟ موږ څخه یوازې د تخصص شعبې موږ 2 کلنۍ تخصص شعبه لرو چې 2 کاله له موږ سره ویدلې. له هغه وروسته بیا د دستاربندي مراسم وي، یعنې د فراغت غونډه یې وي. او دغه رقم د موږ سره د حفظ شعبه ده، کله چې دوی قرآن کریم خلاص کړي، حفظ یې کړي، یاد یې کړي، له هغه نه وروسته بیا د دستاربندي او ترتیب وي. نور موږ دلته د فیلحالا د لویې دورې د دوره حدیث ترتیب له موږ سره فیلحالا نشته. آینده م انشاءالله اراده ده چې د هغه څخه هم طالبان فارغ شي. په کومو برخو کې فارغ کړي دي؟ خو دا سوال یعنې په کوم برخې تر اوسه فارغ شوي دي؟ له تخصص شعبې څخه فارغه شوي دي. نه په ټوله کې له ریاض علوم څخه په کومو برخو کې شاګردان تر اوسه فارغ شوي دي؟ د فقه په برخه کې له موږ څخه فارغه شوي دي، تخصص په الفقه، او دغه رقم د قرآن کریم په برخه کې له موږ څخه طالبان چې دغه فارغه شوي دي. ډېره ګل خبره ده. نو ستاسې بل ملګری به کم یوي چې موږ سره 2 خبرې وکړي؟ ښه، تاسې تر هغو بل ملګری راولئ، موږ به دغلته له دې قاري صاحبانو سره هم څو خبرې وکړو. قاري صاحب ستړی مه سې، دې کیمرې خواته مخ واړوه، ستا نوم راته ووایه. خیر اوسې، زما نوم ستا عبدالواحد ده. عبدالواحد خانه، څومره وخت کېږي مدرسې ته راځي؟ او نن مو فکر کوم امتحان د پارچه خو در سره ده؟ او د ما 3 کاله کېږي چې دې مدرسه کې یم، ثالثه درجه کې. ډېره ښه. نو نن مو د څه شي امتحان؟ نن مو د مرقات امتحان ده. ډېره ښه. د درسو په اړه باندې راته وایي، کیفیت څنګه ده؟ د نورو مدرسو سره خصوصیات او ځانګړتیاوې راته ووایه. شکر الحمدلله، زموږ مدرسه له ډېرو مدرسو څخه ښه ده، ښه امکانات پکې برابر دي، هر سهولیت شته پکې. یعنې تاسو خوشحاله یاست؟ هو الحمدلله موږ خوشحاله. نن امتحان دپاره د امادګي نیولې وه که دواو باندې کیسه روانه ده؟ هو الحمدلله امادګي مې نیولې ده تر خپله واسه پورې. باوري یاست انشاءالله تاسې سره به د استادانو برخورد څه وي او هغه نمره به درکوي کومه چې تاسې ګټلې وي؟ هو باوري وي په دې باندې. ډېره زیاته مننه، جوړ اوسې. امتحان ته ډېر وارخطا یې که مصاحبې ته؟ نه یې وارخطا. یوه ته هم نه یې وارخطا؟ نه. ښه، ډېره زیاته مننه. بل ملګری به راځي او دوی سره به څو خبرې کوو، ځکه چې ناظم صاحب سره همدومره جوړ په خیر قاري صاحب؟ صحت دې ښه ده انشاءالله؟ شکر الحمدلله. تاسو ښه غږېږه او زه لوړ غږېږم. ستاسې نوم راته ووایاست؟ نایم زینالدین منهاش از ولایت قندوز ولسوالی امام سی. ماشاءالله. استاد بزرگوار چطور است؟ زندگی چطور میگذره در مدرسه ریاض العلوم؟ فضل خداوند از خیلی خوب میگذره ان شاء الله. چقدر وقت میشه همینجا خودتان فعالیت دارید؟ 3 سال میشه تقریبا. ماشاءالله، وقت زیاد است. بله. خودتان از کدام بخش فارغ شدید؟ از بخش تخصص فقه. بله. ماشاءالله. همینجا کدام وظیفه پیش میبرید؟ فی الحال اینجا استاد هستم. استاد است؟ بله. خب استاد کدام بخش؟ در اینجا مختلف است، در بخش تخصص هم کار میکنیم و در بخش کتب هم کار میکنیم. ماشاءالله. خصوصیات مدرسه تان برای دوستای کم بگویید که تا مردم خبر شود که ریاض العلوم از دیگه مدرسه که در چه خصوصیت و خوبی داره که مردم زیاد علاقمند به است که بچهای خود روان کنه همینجا درس بخونه؟ در ریاض العلوم خو یکی به حساب درسی است ماشاءالله، خیلی خوب نصاب است. استادا ماشاءالله استادایی داریم که کلی که استادای با کمال هستند. و همچنان در ریاض العلوم دیگه کمالش است که اینجا حساب نظم بسیار خیلی خوب نظم است. نظم چون میتونه سر شاگردا و در محل کس خیلی تاثیر خوب می داشته باشه. در اینجا حساب نظم بسیار خوب پابندی است. او سر شاگردام که خیلی بسیار چیزایی که برای اینا ضرر میرسونه، حساب موبایل و غیره چیزا قطعا منع است. اینجا نمیتونه هیچ یک طالبی که در بسته جامعه که تقریبا
به تعدادی 2000 یا زیاد کم شاگردا زیاد داریم آنجا. در اینجا یک نفر هم موبایل پیدا کنه دیگه. در اینجا حساب دیگر سهولیتایی که قسم در دنیا رواج است، کلی سهولیتای موجود است، هیچ مشکلی نداره. شاگرد فقط اینقدر وظیفه‌اش است که درس بخونه، نماز و عبادت خدا بکنه و کدام مسئولیتی که از او ادا کنه. غیر از کدام چیزی اقتصادی و مشکلات هیچ چیزی نیست ان شاء الله. کیفیت درس‌ها خو از این معلوم شده که اجازه به تلفن و چیزهای نیست، چیزهایی که امروز جوانان را مصروف کرده. و وقتی تفریح برش داری و در وقتی تفریح باز چی کده میتونه؟ بله، در ساعت تفریح تقریبا ما 2.5 بجه تفریح است از ما تا 20 دقیقه را 20 دقیقه تفریح شاگردان میتونن که برن بگردن یا سرگشت بره یا بره در دکان چیزی ضرورت دارن، کدام چیزی که ضرورت از اوناست میتونن که اونها ضرورتای خود حل کنه. ماشاءالله. خودتان خوش است ان شاء الله، افتخار میکنید که اینجا کار میکنید؟ بله، خیلی زیاد خوشحال هستم، خیلی خرسند هستم که در یک جامعه که در سطح افغانستان یک جامعه است، در این جامعه که ما من حیث استاد خدمت خود پیش میبریم. با عزت باشه استاد بزرگوار، جور باشه، سلامت. هر هغه څوک چې علمي قدر ده د دې هیواد د ګلالیو ماشومانو لپاره، د ځوانانو لپاره کار کوي، خواري کوي، زحمت باسي، تختې ته درېږي، نو دا د افتخار ځای ده. سوالو خو دیگه توضیح شده فکر میکنم استاد. جوړ په خیر. السلام علیکم ورحمت الله. زیات څه ده؟ الحمدلله تاسو ښه یاست که؟ ستاسو نوم څه دی؟ کیمرې خواته لږ وګورئ. زما نوم رفیع الله، د جامعه ریاضالعلوم د 7 درجې زده کوونکی. ماشاءالله. رفیع الله تخلص نه لري، اوسني ځوانان خو یې تخلص باید ورسره ولري. نو رفیع الله سعید. ګوره دا د تخلص مې پیدا کړی، تخلص دې له پوروړو نه یې پټ کړی. یا نه مې نه پټ کړی. ډېره له یوازې د مدرسې برخه تعقیبوي او که مکتب برخه هم تعقیبوي؟ نو یا دواړه تعقیبو. موږ غواړو چې عصري او دیني علوم دواړه حاصل کړو. دواړو ته زیات ضرورت ته، نو په اوسني عصر کې باید دیني او عصري علوم دواړو ته توجه وسي. موږ هم انشاءالله په راتلونکي کې اوس هم کوشش دا کوو چې عصري او دیني علوم دواړه حاصل کړو. ګل خبره ده. رفیع الله خان په کور کې د چا غوښتنه وه؟ د مورجانې، د پلارجان خپله غوښتنه دې وه چې باید دیني زده کړې وکړي، عصري زده کړې وکړي او په ښه کیفیت یې وکړي؟ بالکل زما خپله هم خوښه وه او همدارنګه زما د پلار زما لپاره خوښه وه چې زه دیني علوم حاصل کړم او غواړم چې دین ته خدمت وکړم په راتلونکي وخت کې. ډېره له. نو بیا مکتب څه وخت ورسره وایه؟ دا خو د مدرسې برخه ده، اوس ته ناست یم. د مکتب برخه غواړم په راتلونکي کې ووایم، یعنې پلان لرم د ځان لپاره چې په راتلونکي کې انشاءالله مکتب هم وایم ورسره. اوس مې هم الحمدلله تر 2م ټولګي پورې زده کړې کړې دي، اوس په 7 درجه کې زده کړې کوم. آینده کې به څه شی غواړې له ځانه جوړ کړې؟ یو هیله او آرزو خو د یو دوکاندار هم یې چې وایي غواړم زه مارکیټ آینده کې ولرم که نه؟ د یو رخشوان هم دا آرزو وي چې وایي زه آینده کې ښه موټر ولرم. د یو زده کوونکي بیا څه آرزو وي؟ زما آرزو دا چې زه په راتلونکي کې داسې یو کس ځان څخه جوړ کړم چې هغه ټولنې ته خدمت وکړم په راتلونکي کې، او خپل هیواد ته خدمت وکړم او د دین لپاره کوشش وکړم چې دین هر چا ته خلکو ته ورسوم، خلکو ته دعوت وکړم د دین طرف ته، دین او ښې لارې ته خلک راوبلم. دا زما هدف ده، یوازینی هدف زما همدا ده. خدای دې زموږ په شمول تا ورسوي، ځکه دا یو داسې سپېڅلی هدف ده چې د ناستو ټولو شاګردانو د استادانو په شمول د ټولو هدف ده. مننه. جوړ اوسئ. تاسو ته ښه امتحان غواړو. د امتحان نوم سخت ده، دومره سخت نه وي نو که نه؟ ولې نوم ډېر د امتحان سخت ده. ښه، نورو دوستانو سره هم خبرې کوم. ماته یو سوال پیدا سو، ښه ده چې دا هغه هم ورکول د نظم تر ډیسپلینه پورې چې دا کارتونه هر هغه شاګرد، هر هغه محصل چې دلې راځي دا کارت ورسره وي. زه نه پوهېږم د دغه کارت خصوصیت یا ځانګړتیا په دې برخه کې څه شی ده. نو دا به م انشاءالله له خیره سره هغه شاګرد سره چې اوس خبرې کوو انشاءالله هغه سره به بیا پوښتنه کوو. ستړی مه سې وروره، تا سره به د نږدې کښېنم. څنګه یې؟ خیر، شکر. کیمرې خواته لږ وګوره او نوم دې راته ووایه. نوم مې احسان الله سعادت ده، د 7 درجې زده کوونکی یم. ماشاءالله ډېره له. سوالونه راورسېدو؟ څو سوالونه یې نن در کړي دي؟ 3 سواله دي، په هر سوال کې 2 جزء دي، بیا یو جزء حل کول لازمي دي. په کې تشریح خو ورسره لیکلی، نو تشریح به هم غواړي نو که نه؟ و تشریح غواړي. هر سوال بیا په هر جز کې 4 جزء دي، نو هغه ما ته بیا په ټولو سوالو کې هغه سوال اسانه ده چې وایي په کې دې کړۍ تر تاو کړي. یا د کړۍ سوال په حال نسته کې هغه نو په دې اسانه وي د یو ټمبل شاګرد دپاره زما غوندې چې هغه وروره د ړانده ډبره ده که ولګېده که نه؟ مخکې مې د کاټ په اړه باندې وویله، د دې کاټ یو ځانګړتیا راته ووایه چې په څه وجه باندې زه چې وینم د ټولو شاګردانو بغل ته یا مخ ته دا کاټ پروت وي. نو
دا کارت د رول نمبر په دې باندې اول د غټ عدد چې لیکل د رول نمبر ده دا هر طالب په پرچه کې لیکي چې بیا د هغه تشخیص وسی بیا نوم یې نه لیکي تر څو پورې د استاد بیا د هغه طالب په اړه معلومات نشي حاصل او د رول نمبر په اساس باندې هغه ته نمرې ورکړي او بیا دا په هر سب کې ښوول شوي وي څو طالب راسي په هغه خپل ځای کښېني او له بدل ځای کښېني چې ګډوډي رامنځته نه شي. نو که ووایو چې د نظم په برخه کې یو رول ادا کړی ده او د معلوماتو په برخه کې چې د شاګرد په اړه معلومات ترلاسه کړي اداره بل رول یې ادا کړی ده. هم د نظم په باره کې چې هر طالب په خپل ځای کښېني په ټولو پرچو کې او هم د استادانو لپاره چې دغه یو کې بیا هلته د رول نمبر په اساس نمرې ورکړي نوم نه ولیکل شي تر څو استاد بیا د طالبانو فرق نه کړي. ډېره داسې ویلی سو چې درسي کیفیت دلته څنګه ده کیدای په نورو مدارسو کې هم یا ستا ملګري وي یا ته خپله درس ویلی دلته الحمدلله درسي کیفیت بیخي اعلی ده د نورو مدارسو په دغه سره استادانې ټول جید علما دي او ډېر با تجربه علما دلته سره یو ځای سوي دي ټول ممتاز علما دي نو درسي کیفیت یې بیخي په لوړه سطحه ده. هغه کسان چې دلې اوسېږي انشاءالله یعنې خوشحاله دي بیخي خوشحاله دي او په ټولو شعبو کې چې کوم استادان دي ډېر با تجربه استادان دي او ډېر ممتاز استادان دي. ټول خبرې دې وکړې ډېر زیاته مننه داسې نه چې فکر دې ټول مرکې ته ولاړ او سوالو کې بیا ورته ولیکې چې بس استاد خدای به کوي ته به کوې یا انشاءالله پرچم مطالعه کړه اکثر مزده ټول مزده و انشاءالله. بریا درته غواړو. نو تشکر. دغه د ښه دی د کارت په اړه باندې معلومات وسو. اوس د یو بل شاګرد سره هم خبرې کوو هغه نه وروسته بیا د یو بل مسؤل کس سره که وخت و فرصت په سټوډیو کې دوې درې خبرې وروستۍ اخیرې لرو بیا به انشاءالله چې موږ گزارش را ختموو. زما له سټوډیو سره تماس قطع کیږي پرلپسې ځکه چې انټرنیټي ستونزې په افغانستان کې تاسو ته معلومې دي چې شته. خدای دې وکړي چې ډېر تماسونه قطع نه سي. سلامونه وقت بخیر. الحمدلله شما بخیر. څنگه خیلی الحمدلله میگذره خدا. نامکتان؟ عبدالبصیر. عبدالبصیر جان از کدام ولایت هستی؟ از ولایت غور. از ولایت غور. خیلی شاگردای یا باشندای کابل در این مدرسه نیست از ولایت‌های دیگر هم آمده؟ نه الحمدلله ثم الحمدلله از همه جای افغانستان اینجا است که شاگردا تعلیم میکنن دیگه درس میخوانن اینجا از همه جا هستن. چه وقت میشه خودتان آمدی و نامکتان اگه برای ما گفتن باشه از یادم بخیر رفته؟ عبدالبصیر هستم از ولایت غور. عبدالبصیر جان چه وقت میشه؟ اینجا تقریبا بعد از عید رمضان آمدیم 4 ماه میشه که اینجا درس میخوانیم ان شاء الله تصمیم داریم تا با آخر سال دیگه. ماشاءالله 8 سال. چی باعث شده که خودتان نمیشه بیایی؟ شاید ولایتتان مدرسه می بود مکتب می بود. خب خو است که الحمدلله به این مدرسه انتظام از هر لحاظ درس از هر لحاظ واقعیت فول است به میرسه. همچنان از لحاظ اقتصاد هم بسیار خوب است دیگه. از لحاظ درس و تدریس واقعیت استادای عالی و جیدی داره. دیگه از هر لحاظ واقعیت خوب است مدرسه خوب است. درسایشان خوب با کیفیت است و از امکاناتش برای ما بگوی شما شاید لیلیه باشه به حساب لیلیه برای دوستا کمی معلومات بده که در بخش لیلیه باز نانتان چطور زندگی که همینجا میگذره چی رقم میگذره چی امکانات داره یک روز میمان شام نان یک میمان برایتان میته نمیته نمیقه صلاحیت داره یا نداره؟ خود ما خو لیلیه هستم به این مدرسه الحمدلله دیگه بخش چی مو قضا که است از خودش هر بخش داره الحمدلله که به طور فول میرسه به طالبا که از طریق شب است یا از طریق چاشت است از طریق صبح دیگه میمان خو که بیای هر طالب دیگه از طرف مدرسه که اجازه بگیره ایمان اجازه است که پدر بیای یک برادر کلان بیای اجازه است به طور کامل برای او خدمت میشه. کدام کس تا بالی آمده اجازه داده یا نه؟ بله یگان کس مو کاکایم به اصطلاح آمده بود از مدرسه اجازه گرفتم الحمدلله خوب چی خدمت شد دیگه. واقعا دیگه خیلی ما خوشحال هستم از اینکه تو مدرسه است که هم درس فول میرسه هم غذاش فول است واقعا دیگه هم نظم و نظامش واقعا خوب کنترل میشه الحمدلله ثم الحمدلله. در چه وقت میری در خانه اجازه براتون در چه وقت میته بعد از امتحانا اجازه میته یا احیانا دلتان شوه یا پدرجان و مادرجان بگوی که یک چند روز خوب بیا باشه که بخیر روی تا ندیدیم چه باز میدی؟ انشالله او کو چی مدرسه است انشالله اگر وقت بیشتر باشه بیشتر میسر شه که رسیت زیادتر باشه انشالله میریم به خانه که وقت کم بود باز به امتحان 4 ما که حال فعلا ما داریم که وقت نسبتا کمتر است شاید خانه نشه انشالله با آخر سال
باز برای من اجازه میتونیم باز میریم انشالله. تصویرتان دیده برایتان ما میگم در امتحانتان برکت باشه و خدا کنه سوالای امروز صحیح حل کنی، نشو که باز در بین رفیقایتان بگویی در لیله که والا یک نفر آمده بود از رسانه خاطر از این سوالای ما بخی از ذهن ما رفته. نه الحمدلله خوب سوال است دی در این مدرسه که الحمدلله دیگه با نظارت استادای مجرب خوب واقعیت کنترل میشه، همچنان دیگه خالی از نقل و از دیگه خیانت اینا الحمدلله خوب نظارت میشه استادا، دیگه نقل هیچ نیست. چون که باشه لالا بخیر باشه. تشکر. زما به وروستۍ خبرې وي څنګه چې مخکې هم یو ځل یادونه وکړله، خدای دې وکړي چې موږ وخت و فرصت ډېر ونه نیسو. سلامونه قاري صاحب، جوړ په خیر؟ ښه یاست انشاءالله؟ تاسو ښه یې ملګري ښه دي؟ خپله پېژندګلوي به هېوادوالو ته وکړئ. دا شیبه مو له ملي تلویزیون څخه په تصویر په ژوندۍ بڼه باندې نشریږي. زه فیاض حقاني صاحب د جامعه ریاض العلوم مدرسې یا د مدرس په حیث باندې دنده دلته ترسره کوم. ډېره حقاني صاحب، ما مختلفې خبرې وکړلې او ما مې اورېدلې او ماشاءالله ډېر شیرین زبانه او با اخلاقه با جرأته شاګردان مو دلته روزلي دي. خپله راته ووایئ چې په کومو برخه کې دي تر کومه حده پورې زده کړې کړي دي؟ ما لله الحمد د لوی دورې پر عاد دارالعلوم حقاني نه شوی، ورپسې بیا د تخصص فی اللغة العربیه ابن عباس کې د عربي زده کړې مو کړې دي. هغې نه وروسته بیا تخصص فی الحدیث او تخصص فی الفقه مو کړی دي. نو د هغې نه وروسته بیا دغه درس سلسله روانه ده الحمدلله. دغه تر دې دمه اوس درس ترتیب روان ده، درس وایو شاګردانو. ډېره ځینې پوښتنې مې د نورو ملګرو څخه ناظم صاحب څخه وکړلې. اوس که راته ووایه د عصري زده کړو په برخه کې یو مکتب لرو، د کمپیوټر په برخه کې، د انګلیسي په برخه کې دوستانو ته معلومات لنډ ورکوي، نو چې لرئ یا نه لرئ؟ ولله الحمد دلته د دیني علومو څخه تر څنګ عصري علوم هم طالبانو ته ویل کېږي. زه خپله یو پیریډ یو درس یو ساعت لرم په مکتب کې، او موږ هغه ته هېوادوالو ته هم دغه پیغام ورکوو چې لکه څرنګه دیني علوم هم دی ضروري دي، هکذا عصري علوم هم ضروري دي. ځکه د عصري علوم او دیني علوم د دې مثال د روح او جسد ده. لکه څرنګه روح بغیر له جسد نه ژوند نشي کولی، حق د جسد هم بغیر د روح نه ژوند نشي کولی. لکه څرنګه معاشره او ټولنه دا محدث ته، فقیه ته، عالم ته، مفتي ته محتاجه ده، قاري ته محتاجه ده، هکذا دغه ټولنه انجینر ته، ډاکټر ته، طبیب ته، پایلوټ ته محتاجه ده. باید په هر بخش کې موږ کوشش وکړو که دیني علوم دي که عصري علوم دي. ماشاءالله. یعنې که ووایو انشاءالله دغلته د دې تر څنګ چې دیني زده کړې کېږي، عصري زده کړو ته هم مساوي وخت او ارزښت ورکول سوی. او الحمدلله ډېره پاملرنه توجه ورته کېږي د مدرسې له طرفه، د محتمم له طرفه، د ناظم له طرفه، یعنې د ادارې له طرفه دواړو علوم ته پوره پاملرنه او توجه کېږي. ډېره ښه خبره. دوې خبرې دا ژر ژر را جواب کوي. یو دا چې د لیلې په برخه کې دوستانو ته معلومات ورکړه چې په ټوله کې که ووایو د لیلې کیفیت څه ډول ده، د درسو کیفیت باندې خبرې وسوې، او د دې تر څنګ د تفریح وخت څومره مهم ده چې د یو شاګرد ذهن خلاص واوسېږي او هغه ډېر د درسي فشار څخه کم وي، ځکه خپله دې هم زده کړې کړي دي، ټول وخت دې په زده کړو کې تېر کړی ده. که لږ لږ فرصت طالب العلم ته، شاګرد د مکتب ته ورکول سي، نو هغه بیا درس زده کولی سي. اول خو د لیلې په اړه باندې دوی ته ډېر ښه وسایل، اسباب، سهولیات برابر دي. د طعام په لحاظ سره، د خوراک څښاک په لحاظ سره، د نوم او د استراحت په لحاظ سره، او دویم چې د دوی کوم وقفه ده استراحت ته، اول خو د کوم د دوی چې د مسلسل پیریډونه او ټلۍ او ساعتونه دي، دې مابین کې هم یو وقفه ورکول کېږي. دې نه وروسته مازدیګر نه وروسته دوی ته پوره وخت وي. دوی کولی شي مازدیګر وخت کې کوم مشکلات یا وسایل یا کوم ضروريات ولري، هغه پوره کولی شي، حل کولی شي. نو دوی ته وخت شته ده، د تفریح دپاره هم وخت شته ده چې دوی خپل تفریح وکړي، سیاحت وکړي، آرام وکړي، یا خپل ذهن ریفریش کړي. نو ښه دی الحمدلله. خو یو ګرځېدا د شاګرد لپاره ډېره مهمه ده، هغه دا چې په دې مدرسه ماحول کې، په دې مکتب ماحول، په چوکاټ کې دوی ته د تفریح لپاره میدان لري، وسایل لري، څه شي لري ورته؟ دا به بدبختانه تعصب سره و چې زموږ مدرسې ماحول لږ سره هغه ده او تنګ ده، خو انشاءالله امکان شته ده، امید شته ده چې دغه ترتیب هم ورته برابر کړو، د میدان یو صحه ورته برابر کړو چې دوی مستقل په هغه کې کومه لوبه وغواړي، کوم صحت وغواړي، هغه دوی وکولی شي. په ټوله کې مې هدف دا شی ده، مهمه خو داسې د مدرسې په چوکاټ کې یو شاګرد نور هم کنټرول وي، او که فوټبال کوي، ولیبال کوي، تفریح کوي، هغه هم د مدرسې په چوکاټ کې وکړي. ځکه یو شاګرد کله دې ځای وځي، احیانا چې د چپس خانې کې کښېنني، په یو داسې پارک کې کښېنني سي، بیا نور خوی خواص عادت پیدا کړي. نه لله الحمد دومره دوی څه لري چې دلته
که دوی والیبال کوي که فوټبال کوي کرکټ کوي یو نوع دوی ته یو فرصت مو کشته ده دومره ځای شته چې دوی د خپل مشکلات پکې کولی شي لوبه صحت پکې کولی شي ډېره لا ګل خبرې کمال صاحب ما خو ډېرې خبرې خپله وکړلې که کوم خبره پاته وي یا وخت لرئ نو زه به څو خبرې نورې هم ادامه ورکړم او که وخت نه وي بیا نو مجبوره یم چې مخه ښه وکړم زموږ تاسو تماس نن ډېر سره قطع کېږي ډېره مننه قلمیار صاحب وخت کم دی نو له تاسو هم مننه کوم هلته د زده کوونکو ازموینه هم ده چې هغې ته مزاحمت ونه شي نو هغه کوم اړینې خبرې چې تاسو ټولې وکړلې استادانو او د دې مدرسې له مسؤلینو څخه ډېره مننه کوم ژوندی اوسئ خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه په وروستۍ کې له تاسې او ستاسې له ټول کاري ټیمه کوو له تاسو هم مننه خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ موږ چې بیا دغسې مدرسې داسې ماحول ته راسو باور وکړئ انرژي واخلو ځکه نظم په خپل ځای باندې درس په خپل ځای باندې او دغه شاګرد د شاګردي اخلاق په خپل ځای باندې مننه له تاسو هم خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ علمي مدارس دې نور هم آباد وي علمي مدارس هغه څه دي چې په خاص توګه باندې دیني علمي مدارس که ووایو چې د ځان له پېژندګل وي بیا د خدای تر پېژندګل وي هر څه په دغو دیني مدارسو کې کېږي د دې تر څنګ که غواړو چې د نړۍ سره سیالان سو بیا نو په کار دا ده چې موږ عصري زده کړې هم ورسره ولرو کمال صاحب زما خبرې ډېرې دي غواړم خپلې خبرې را ختمې کړم مننه چې موږ ته مو نن سهار کې وخت و فرصت راکوئ هیله دا ده چې ټول هغه مدرسې مکاتب چې په جانان افغانستان کې اوس د یو ډاډمن امنیت تر سوري لاندې فعالیت کوي هیله دا ده چې پر کیفیت باندې کار وکړي ډېروالی دومره نه ده مهم لکه کیفیت چې مهم ده لږ دې وي ښه دې وي بله قلمیار صاحب ډېره مننه تاسو په چار کې بریا وغواړو خوشحاله اوسئ چې موږ ته مو نن ښکلی ګزارش برابر کړی و